د ډېر یو کلک زړګي څښتنو پلار مې د ډېر یو کلک زړګي څښتنو پلار مې تل تیر وستم به دروغجنو پلار مې زه ماشوم سایکل مې ډېر خوښېده زه ماشوم سایکل مې ډېر خوښېده ورڅخه غوښت مې د بنا اخیستو دا به مجبور مې کړ ویل اخلم تاله دا به مجبور مې کړ ویل اخلم تاله په دې خبرو به یې کړم خوشحاله داسې به هر وخت واده کوله داسې به هر وخت واده کوله او را سره بار بار دوکه کوله له ارمان ډک مې ماشومتوب تیر شو له ارمان ډک مې ماشومتوب تیر شو له غم او درد څخه ډک خوب تیر شو زه د یو داسې مجبور پلار بچی وم زه د یو داسې مجبور پلار بچی وم د بل مزدور او دیاړي مار بچی وم زه د یو داسې مجبور پلار بچی وم د بل مزدور او دیاړي مار بچی وم چې کله کار څخه بستړی راغی تا به ویل چې سم دم مړی راغی مور به ویل ورته ستومانه ښکاري مور به ویل ورته ستومانه ښکاري او له حد وتلی نن بې ځانه ښکاري پلار به ویل چې نه نه ستړی نه یم خبره څه شوي په څه یم ستړی اختر جامو ته به یې وړم دوکان ته خو ده به نه کول کالي خپل ځان ته راله به دا یې بهانه وکړله او هغه به داسې بیا پلمه وکړله چې جامې نوې زما نه خوښېږي چې جامې نوې زما نه خوښېږي زما په تن کې زړې ښې ښکارېږي کله ناکله یې میوه راوړله کله ناکله یې میوه راوړله یا به یې کس په سر ماڼه راوړله چې به ویل مو ولې تی نه خورې چې به ویل مو ولې تی نه خورې دا کوم سبب دی او په څه یې نه خورې ویلې تاسې وخورئ موړې مزه ویلې تاسې وخورئ موړې مزه ما له ښه نه دي لږ ناجوړې مزه یو مې ملګری په همزولو کې و یو مې ملګری په همزولو کې و زمونږ په منځ کې شتمن ټولو کې و ده ته یې پلار کوچنی سایکل واخیست ده ته یې پلار کوچنی سایکل واخیسته اور مې وجود ټول مکمل واخیسته کوڅه کې دو سره مې خوار ولاړم کوڅه کې دو سره مې خوار ولاړم د پلار راتګ ته انتظار ولاړم ګورم چې پلار مې په نظر راغی ګورم چې پلار مې په نظر راغی او له مزدورۍ نه مازدیګر راغی کور ته چې ننوتو ومې ژړل ومې ژړل کور ته چې ننوتو ومې ژړل ومې ژړل زیلو نیولی هېڅ مې نه منله ما ویل همداسې سایکل زه غواړم ما ویل همداسې سایکل زه غواړم نور درنه ژوند کې څه شی نه غواړم دا ځل پلارجان غېږه کې ونیولم څنګ کې د ځان سره یې کېنولم غږ یې کړ ای زما نادان بچیا غږ یې کړ ای زما نادان بچیا پر ما د خپل د ځان هم ګران بچیا پر ما دې حق دی وایه ګرم نه یې ته پر ما دې حق دی وایه ګرم نه یې ته ته مې خبر له درد او غم نه یې ته هره غوښتنه مې ستا ښه یادېږي هره غوښتنه مې ستا ښه یادېږي دا به تر مرګه زما نه هېرېږي ته زما ډېر یو بدنصیب بچی ته زما ډېر یو بدنصیب بچی ځکه چې ته د یو غریب بچی ته د خپل دوست سره سیالي به کوه ته د خپل دوست سره سیالي به کوه غم کې بلد شه خوشحالي مه کوه د دې سایکل قدرت مې ځان کې نشته د دې سایکل قدرت مې ځان کې نشته ستا خوشحالي زما په توان کې نشته باور ما په حقیقت نه کوو باور ما په حقیقت نه کوو په یو شي ما نور قناعت نه کوو زه په هماغه فکر بد ولاړم خو تر اخره په خپل ضد ولاړم پوه شوم ابا په ما لږ وځورېده زما حواس باندې ښه وپوهېده ویل سر له نن څخه د غم کومه ویل سر له نن څخه د غم کومه درته سایکل اخلم قسم کومه ویل سر له نن څخه د غم کومه او درته سایکل اخلم قسم کومه ما د یو خان په کور کې کار نیولی ما د یو خان په کور کې کار نیولی په اجاره مې دا روزګار نیولی په مزدورۍ په ما زوړ کور ړنګوي په مزدورۍ په ما زوړ کور ړنګوي پر ځای قصر په څېر بل جوړوي ستا په خاطر بېدمې کار کومه ستا په خاطر بېدمې کار کومه بیا اوس ورځمه د شپې کار کومه یو پیاله چای څکم حرکت کومه یو پیاله چای څکم حرکت کومه بس له دې شپه ورځ محنت کومه چې ستا لپاره پرې سایکل واخلمه د وارمان خو دې بدل واخلمه ما ویل پلاره زه هم ځم در سره ما ویل پلاره زه هم ځم در سره بیلچه په خپله وګوړم در سره لنډه پلارجان سره روان شوم زه لنډه پلارجان سره روان شوم زه او له خوشحالۍ ځان ته حیران شوم زه په دې وخت کې به د 2 کلو زه په دې وخت کې به د 2 کلو مې که ډېر هم زیات نو دا 2 کلو د تیاره او تروږمۍ وېرېدم د تیاره او تروږمۍ وېرېدم له تنهایۍ او خاموشۍ وېرېدم لنډه لګیا شو رانولو باندې لنډه لګیا شو رانولو باندې او پلار د دیوال په غورځولو باندې ما ته یې لاندې خپل څادر کېښوده ما ته یې لاندې خپل څادر کېښوده یوه شیبه مې پرې خپل سر کېښوده کتل مې پلار ته او نور سیخ پروت وم او تر نیمې شپې پورې زه ویښ پروت وم غږ به یې وکړ نور ویده شه زویه غږ به یې وکړ نور ویده شه زویه څادر په ځان کړه خور ویده شه زویه ما هم غوښتل چې راته خوب راشي ما هم غوښتل چې راته خوب راشي د خوشحالۍ به چاته خوب راشي لږه شیبه وروسته مې پام شو پلار ته
لږه شېبه وروسته مې پام شو پلار ته زړه مې ناڅاپه ناارام شو پلار ته ستړی ستومان او بېدمه و ډېر رنګ یې تک زیړ شو او ناسمه و ډېر کمزور بدن نه یې خولې بهېدې جامې سر څخه تر پښو وې لمدې له حده ډېر ورباندې ودردېدم په مجبورۍ پوره وپوهېدم څو ما ویل بس کړه کار نه ژاړم نور بیا به سایکل در څخه نه غواړم نور همدې سره درز شو دیوال ونړېد له سر نه ښکته مې په پلار راولوېد یو دم مې چغې کړې بهر ووتم چې څوک خبر کړمه ډېر زر ووتم خلک ویده و نیمه شپه تورتم و دې خاموشۍ کې یو پر ما ماتم زما په کړیکو یو څو سپیان راتاو شول رانه چاپېر لکه لیوان راتاو شول له خولې مې پلاره نارې ووتې داسې سورې زما له خولې ووتې پوه شوی نه یم چې ترې څنګه خلاص شوم چې کوم رقم له سپیانو چنګه خلاص شو بیرته په بیړه راغلم خواله د پلار د خښتو منځ کې راته پروت و ایسار غوږو او پوزې نه یې تللې وینې له خولې هم سرې بهېدلې وینې سوچ راتلم په کیسه نه وه پاتې او لاس کې هغسې بیلچه وه پاتې سر ته یې ناست ما ژړل ټوله شپه ما یو خوا بله خوا کتل ټوله شپه وس راکې نه و چې له پلار لرې کړم د خښتو پروت پرې غټ امبار لرې کړم چې شپه شوه تېره خلک سهار خبر شول هم مې ټول کور په مرګ د پلار خبر شول د پلار له مرګ وروسته نیم پاتې شوم په کوچنیوالي کې یتیم پاتې شوم له غریبۍ مې ښوونځی پرېښودو هر چا مې مړی او ژوندی پرېښوده شوله د کور سرپرستي تر غاړې په دې کم عمر کې مشري تر غاړې کور کې یو څو وس ویشومه هګۍ ګرځم بازار کې خرڅومه هګۍ په دې کوچني روزګار خپل کور ساتمه وړکۍ خور او کونډه مور ساتمه بیل او جبل نه مې اوس کرکه کېږي نوم د سایکل نه مې اوس کرکه کېږي په هر څه پوه شوم چې بې پلار شومه زه سختۍ مې ولیدې هوښیار شومه زه نن په بار وایم دروغجن مې پلاره ته ډېر ظالم دی په خپل تن مې پلاره میوې دانې ته به دې ښه زړه کېده دا به څوک ومني چې نه به کېده په وجود کلک او ډېر سخت زړی نه وي ته به نو خپل سخت کار کې ستړی نه وي نوې جامې به د چا نه خوښېږي یو تا ویل چې زما نه خوښېږي خوښول هر څه دې زموږ لپاره د شکیوال پرهیز دروغجنه پلاره